بسم الله الرحمن الرحیم نننې ویډیو خاص د هغې کسانو د فاره ده کوم چې د قرآن مجید ویلو شوقیان دي. په نننې ویډیو کې به هغوی د فاره خاص زبر زیر فیش سره په تجوید سره په پښتو کې قرآن مجید زده کول شروع کوو. د ټولو نه رومبه زبر زیر فیش په کم حرف باندې چې زبر زیر فیش راغې هغه حرف فوراً ویلې کیږي، اوږدیږي به نه. او په کم حرف باندې چې کړه زبر کړي زیر الټا پیش راغې دا به د یو الف په مقدار باندې اوږدیږي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم دي تا حروف مقطعات وي زكا چه دا جدا جدا حروف حجا پا شکل كويله کیگی زكا دي تا حروف مقطعات وي دا غټ مد دی دا به د پنځو الف په مقدار اوږدیږي. کم حرف باندې چې تشدید راغې دا تشدید والا حرف دوه پیرې ویلې کیږي، د مخکني حرف سره ملاویږي، دویمه پیره په خپله ویلې کیږي. میم مشدد به همیشه د فارغون نه کیږي. ذال باندې کړه زبر دی د یو الف په مقدار به اوږدو ذال کړه زبر ذا. وس لام باندې زیر دی، زیر دی نو فوراً به وایو لام زیر لی، داسې به نه وایو چې لام زیر لی لام زیر لی. وس ذا به د لی سره یو ځای کو ذا لی ذا لی. کاف لام زبر کل ذالی کل. کم حرفانه چې دا تشدید راشي پښتو کې ته غړوندې وي دا حرف د مخکني حرف سره د دې کاف سره ملاویږي، صرف یو فیره به ویلې کیږي. کم حرفانه چې جزم راغی د جزم والا حرف ته ساکن حرف وي د صرف د مخکني حرف سره یو پیره ملاویږي. نو د ذالی سره به کل یو ځای کو نو د دینه به جوړ شي ذالی کل. وس کاف زیر کی تا کڑا زبر تا د کی سره به تا یو ځای کو نو کی تا با پیش بو کی تا بو. ذالکل کتابو ذالکل کتابو. لام الف زبر لا د کم الف نه مخکې چې زبر راغې خالی الفو نو دا به د یو الف مقدار اوږدیږي، دې ته مد اصلي هم وای او الف مده ورته وای. لا یا ساکن راغلی د دلته د دې نه مخکې زبر دی حرفان دی دې ته یا یلین وای. را یا زبر وای نرمه سره به ویلې کیږي با زبر با رویبه رویبه. را باندې چې کله زبر راغې را به پیړه ویلې کیږي لا رویبه. اوس به یو ځای کو ذالک الکتاب لا رویبه. فا یا زیر فی ها زیر هی فی ہی فی ہی. ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدل لل. ہا پیش ہو دا لام دو زبر دل دی لام مانی تشدید راغلی دی تشدید والا حرف د مخکنی حرف سره ملاویږي، دویمه پیره به پخپله ویلې کیږي.
دال به د دال سره به میلاو شو دال لام دو زبر دل. بیا دی نرستو لام باندې جزم دی لام ساکن دی. لام ساکن به صرف یو پیرا د مخکنی حرف سره تړلو نو دا لام به د دې لام سره وتړو. لام لام زیر لیل هدل لیل میم تا فش مت تا زبر تا مت تا قاف یا زیر قی متقی نون زبرنا متقینا هدل للمتقینا. وقف چکل کو وقف دی توی چی آواز او ساد وڑا بن شی دی تو وقف وی اخری حرپا ساکن شی. الف لام میم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين صدق الله العظيم.